بخاری کې راغلي دي کنه، او بخاری کې راغلي دي. بخاری ما نزده کا، بخاری د صحابي د دشمن نه مزده کوا، د بخاری تپوس مونږ نه کوه. الحمدلله د نبی علیہ السلام چې کوم وارثان موجود دي هغې نه تپوس وکړه، زما په شان طالب علم نه تپوس وکړه چې زه درته ووایم چې دې حدیث څه مطلب دی. ته خو غافې، زه به دې پوه کړم چې دې حدیث څه مطلب دی. د الله په فضل زما په شان وړوکی طالب علم پاتې لا غټ غټ محدثین او زموږ استادان او علما خو به دې سمې سترګې کولاوي کړي. روان دی ګوري یو کور کې ماشومانو جړا اواز راغی، ماشومان ژاړي، دروازې ووهله او وایي دا څه چل دی؟ زنانه کټوۍ کې مشهوره واقع تاسو اورېدلې ده، کټوۍ کې سمسۍ وهي لګیا دی، داسې ماشومانو ته ژاړي، وږي وشابه خوراک راکړه خوراک راکړه، ډوډۍ هم نه ده خوړلې. عمر رضی الله عنه زنانه ته وایي خورې دا څه مسله ده؟ هغه ورته اجازه لاړ شه خپل کار کوه، موږ سره څه کار دی؟ ویل نه خیر دی ما ته ووایه چې ډېرې دا ماشومان ولې ژاړي، ورکه ورله کنه دې دچکي کې څه شی پراته دي راواچه ورته کنه. هغه یې چې مجبوره کړه ویل ګوره دا زموږ کور کې څه نشته د خوراک، غریبي هم ده، ماشومان وږي دي، صرف په دې باندې ورته لګیم چې ودرېږه اوس یې راچوم پخېږي اوس یې راچوم، نور په دې کې څه شته نه راکړه. زه دا ماشومان به ستړي شي وده به شي، بس بیا به موږ هم سملو. عمر رضی الله تعالی عنه د شپې شپې را روان شي، خپل غلام اسلم هغه د ځان سره کړلو. اسلم دا د مشهور غلام دی او هغه هم دې کارونو سره عادت کړی. هغه ته یو ځل چا ویلو چې لکه دا عمر رضی الله د طبیعت نه سخت سړی دی، ته د سره دا وخت څنګه تېری؟ هغه ویل د دې چابي موږ سره شته که نه، د دې علاج موږ سره دی که نه، دا خو سخت نه دی، دا خو ډېر نرم سړی دی، تاسو سره نږدې نه یې پاتې شوي، تاسو لرې یې نو هسې د ده باره کې ګمانونه کوئ. دا قانون دی، دا کم خلک چې چاته نږدې شوي نه وي لرې ناستي د هغه باره کې خپل تصورات جوړي، دا به داسې وي دا به داسې دا به داسې، چې نږدې شي بیا سړي ته پته ولګي. نو ته ورسره سم چل کې چې کله دی په قار شي دی خو ډېر په جذبه کې که نه، او دا زمانه چې دی ډېره سخته جذبه کې راځي او غصه هم ډېره تیزه ده، نو بیا ته څه چل کې نو هغې نه ځان څنګه بچ کې؟ وایي زه ورته د قرآن آیت ویم. د ده موږ سره دا علاج دی د عمر فاروق رضی الله عنه چې کله دی په قار شي، دی په تیش کې راشي، په جذبه کې راشي، په غصه کې راشي، چې موږ څنګه دته د قرآن آیت ووایو یو دم یخ شي. ده د قرآن دومره احترام کوي دا انسان د عمر فاروق رضی الله عنه چې کله قرآن واوري د الله د کتاب آیت واوري د ده بې غصه ختمه شي. د ده علاج موږ سره دا دی. څومره یو عجیبه تقوا ده په دې انسان کې. ته وګوره دا خلک لایقو د مسلمانانو د مشرۍ، دا لایقو د مسلمانانو د قیادت، دا لایقو د دې چې الله ورله خلافتونه ورکړه، الله رب العالمین د دنیا نظامونه د هغې په لاس کې ورکړه. عمر فاروق رضی الله عنه خپل غلام اسلم ته ویل یاله بچیا شابه را سره شره منډه کړه، بیت المال ته ځو. بیت المال نه چې کوم سامانونه پراته وو، غوړي یو څه اوړه او یو شی بل شی خواږه او شي نه دا یې راجمع کړه او بورۍ راډکه کړله راشن نه مکمل. او بیا د هغې نه بعد وایي دا بورۍ دومره درنه وه، عمر رضی الله بدن نه هم تکړه سړی و چې وایي ده راوچتولی نه شوه. نو دې غلام ته وایي بچه دا را سره لږه راپشا که. هغه ورته وایي دا ما ته راپشا که، زه خادم یم ستاسو. وایي نه نه د دې امت ذمواري په ما باندې ده، تپوس به زما نه کېږي. عجیبه انسان په خپل املا باندې به بورۍ ګرځول. هغه اسلم وایي به زور پسې روان شوم او بورۍ راپشا کړله او لږ روان یو دغه ځای ته راورسېدو. ماشومان دي د لوږې نه لګېدی جاړي په تکلیف کې دي. عمر رضی الله عنه وایي ما وکتو د هغه بورۍ نه چې کله هغه سامان را بهر کړو د خوراک، هغه وړه غوړي وغیره او چې هغه زمانې کم طریقه باندې حلوا وه د هغه وخت، هغه حلوا یې باندې کړله دې ماشومانو له اوس خوراک پخوي، په خپله یې پخوي. اسلم وایي ما کتل د شپې په دې تیاره کې عمر رضی الله تعالی عنه دې اور نه چې کله پوټي ورکول، ځکه ګیس میس خو نو ګیس خو اوس هم نشته، نه د بجلي شته دغه حال دی. موږ په دې جدید دور کې هم دغسې یو، خو هغه زمانه کې خو بیخي نه و. نو چې کله به ده دا پوکې دې اور له ورکه، نو د دې لرګو او دا کومه خزله چې پکې پرته وه د سوځېدو دپاره په دې نغري کې، د دې دا ګندونه به د ده په دې ګیره کې ونښته د عمر رضی الله عنه. الله اکبر. خزلې پوکې چې ورکې خزله راوچتېږي د دې یرې نه، د یرې دا خزلې بیا په دې ګیره کې نښتې او پوکي وال اورې بار بار را تازه کوو ځان ته. ماشومان له چې کله خوراک برابر کړلو او په لوښو کې ورته راواچولو، هغې نه بعد ماشومان ته راځي بچه شابه دا وخورئ، کېنول ورته. و شپه وه ناوخته شو، ما ورته ویل چې ما هم خوب راتلو. اسلم وایي ما چې بس امیرالمؤمنین صاحب زه چې ځو که نه
کار وشول بس خبره ختمه شو زنانه مې حیران وه چې دا عمر دی عمر فاروق رضی الله عنه د شپې راغلی دی هغې ویل دا زما ذمهواري ده نو اسلم ورته عزت چې ځو که نه بس امیرالمؤمنین صاحب ماشومان له خوراک پوخ کو بس کار وشو خوراک کوي لګیا دی ویل نه الله اکبر وایي داسې ورته کېناسته داسې لږ اخواته کېناسته وایي ما ته یې ویلې چې په الله مې د قسمي ما د دې ماشومانو کړکې او ژړا اورېدلې ده چې کله مې د دوی خندا نه یي لیدلي والله که د دې ځای نه لاړ شم تاسو څه وایې څومره نرم زړی دی څومره عجیبه انسان دی د زړه دی رحم او ترس دی وګوره او ماشومانو کې دا عادت دی چې وږي جاړي او چې کله ماړه شي مستي کوي خاندي کله یو بل سره جنګ کوي کله سوکان وایي دا شی کوي ماشومان چې کله هغوی ماړه شو او یو بل سره په کشتۍ شو په خندا شو وایي اسلم وایي ما ته چې اوس راځه ما د دې ماشومانو خندا ولیده اوس مې له زړه روغ شو او بیا هغې نه بعد وایي ما ته ویل چې دا کور په نښه که چې د بیت المال نه باقاعده موږ دوی دپاره راشن مقرر کو هغه به مستقل دوی له راځي او قرآن کې الله رب العالمین فرمایي سورة الاسراء کې ولقد کرمنا بني آدم موږ د آدم د بچو له ډېر لوی عزت ورکړی دی ډېر لوی کرامت هم ورته ورکړی دی او الله سبحانه وتعالی د دوی پلار چې آدم علیه السلام هغه ته ملائک په سجده کړه او دغه رنګ په خپلو لاسو باندې پیدا کړو څنګه چې د الله رب العالمین د شان سره لایقه ده روح یې پکې وپوکلو جنت ته داخل کړو د هغې نه مخکې د هغه بیبي د هغه د ګسې پختۍ نه پیدا کړه په دې کې یو مینه او محبت واچولو ترس یې واچولو د رحم صفت یې پکې واچولو د جنت انعامات یې ورته وښودل او د هغې نه بعد هغه د ونې امتحان نه پس الله رب العالمین بیا د ځمکې ته دواړه راکوز کړه او الله سبحانه وتعالی ورته په دغه وخت کې یو خبره کړې وه قرآن کې تاسو لوستې ده چې تاسو به زه همداسې نه پرېږدم چې اوس به تاسو په خپله خوښه باندې ژوند تېروئ زما د طرف نه به اوس تاسو ته وحي راځي تعلیمات به راځي په هغې به عمل کوئ الله رب العالمین دا خبره قرآن کریم کې ځای په ځای ذکر کړي سوره بقره کې هم دا او نورو ځایونو کې هم د ځای په ځای فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون الله رب العالمین ورته فرمایل چې اوس که زما د طرف نه کوم هدایات راتله مراد دې وحي ده آسماني کتابونه دي او انبیاء کرام علیهم السلام دي چې دا به وخت په وخت د انسانانو تربیت کوي نو چا چې زما د دغه هدایت تابعداري وکړه د وحي تابعداري وکړله په هغې باندې عمل وکړو د هغې مطابق یې خپله زندګي جوړه کړله فلا خوف علیهم پر روان وخت کې په هغوی هېڅ خوف نشته دی خوف یې ختم ولا هم یحزنون په مخکني ژوند پسې به خفه کېږي او غمجن کېږي نه دې کې اشاره د جنت ته الله رب العالمین ورسره د جنت وعده وکړه بیرته هغه ځای ته راولم کوم ځای ته مې چې د دې انسانانو هغه پلار آدم علیه السلام او د هغه بیبي حوا ور داخل کړي چې هغه جنت دی زما محترم ورونو دغه هدایات د آسماني وحي په شکل کې په هر زمانه کې انسانانو ته الله سبحانه وتعالی را نازل کړي دي د هر وخت چې کوم د وحي او د تعلیماتو ضرورتو هغه دي انسانانو ته تعلیمات د انبیاء کرام علیهم الصلاة والسلام او د آسماني کتابونو په شکل کې بیان کړي دي چې په هغې کې آخري په سلسله د انبیاو کې زموږ ستاسو خوږ نبي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم الله رب العالمین ورته رسالت ورکړو او د نبوت د دې لوی درجې سره سره ورله یو بله اضافي ډګري ورکړله چې هغې بل پیغمبر ته نه وه ورکړی هغه دا ده چې د الله نبي فرمایي وختم بی النبیون په ما باندې د انبیاو سلسله ختمه کړی شوه چې هغې ته مونږ تاسو مسلمانان په خپله اصطلاح کې عقیده د څه وایو د ختم نبوت عقیده ورته وایو چې په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې د نبوت سلسله ودرېدلې ده
اوس دنیا ته بل کم نوی پیغمبره نه راځي، امکان نشته د دې خبرې. دا دروازه بنده شوه، دا دروازه تر د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پورې کلاوه وه. چې کله د الله نبی صلی الله علیه وسلم راغو دا دروازه بنده شو، او دا تاج د الله نبی خپل د الله رب العالمین دا تاج خپل اخري نبی له ساتلی و د ختم نبوت، هغوی ته ور په سر کړو، د اعزاز یې هغوی له ورکړو. د الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي مونږ زه او زما دا امت وایي مونږ راغلي رستو یو د ټولو نه، نحن الاخرون الاولون، مونږ رستني یو او مونږ مخکني یو. د دې حدیث څه مطلب دی؟ چې مونږ رستني یو او مونږ مخکني یو. مطلب د دې دا دی چې د دنیا په حساب مونږ د ټول نه رستو راغلي یو، دا د ټول نه آخري امت دی او زه د ټول نه آخري پیغمبر یم، خو د قیامت په ورځ به الله مونږ د ټولو نه مخکې کوي. د قیامت په ورځ به د ټولو نه اول محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم شفاعت شروع کوي. د هغې نه مخکې به هېڅ نبي ته اجازت نه میلاویږي. دی هغه اولیت شو، دنیا کې راغو، آخره کې هلته الله رب العالمین مخکې کړلو، او اول به د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په لاسو مبارکو باندې د جنت دروازه کلاویږي او افتتاح به کېږي. افتتاح د جنت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په لاسو مبارکو باندې ده. اوس هم خلک افتتاحګانې کوي، الیکشن مبارک را روان دی، دا د ګناهونو سنټرې به کلاویږي، د نافرمانۍ سنټرې به کلاویږي، د بېلمازۍ سنټرې به کلاویږي، د الله نه د بغاوت دفترونه به کلاویږي. په هغې کې به د ځان بړایي، د ځان صفتونه، زه داسې یم او زه داسې یم او زه به داسې انقلاب راولم او زه به دا تبدیلي راولم. هېڅ څه نشي کولی. د دوی د لاسه د عمل ورځ په ورځ د تباهۍ طرف ته روان دی. ښه ورځ مخکې ده او موږ ورپسې یو، ځکه چې دا مصیبت او دا میدان دومره ګنده میدان دی، د مصیبت نه ډک دی چې په دې کې به غټې غټې خبرې کوې نو هله به تا ته خلک متوجه کېږي. او انسان چې کله غټې خبرې وکړي د الله مدد ترې واوړي. انسان چې کله حدیث کې راځي دا وایي چې ما مشر کوي، د الله نبي موږ داسې سړی مشر کوو نه. په اسلام کې داسې سړي ته مشرۍ حق نشته دی چې هغوی ما له مشري راکوي، ما مشر کوي، زه ښه سړی یم. قرآن کې هم په دې پابندي ده. الله رب العالمین فرمایي فلا تزکوا انفسکم، دا د ځان ډېرې پاکۍ مه بیانوه چې په خپله خوله لګئ د ځان صفتونه کې نه ډر، بې باک او دغه رنګه بې داغ ماضي او فلان او فلان، نه جھکنے والا نه بکنے والا. په 5 پارټو خرڅ شوی، 15 ځلې خپل ضمیرونه بدل کړي را بدل کړي، هغه هم ځان سره لیکلي، نه جھکنے والا نه بکنے والا. دا والله که زموږ د مسایلو حل دی. زموږ د مسایلو حل هم هغه دی چې هغه آدم علیه السلام الله رب العالمین ځمکې ته راکوز کړو، ورته وفرمایل آسماني وحي به راځي، د هغې تابعداري به کوئ. انسانانو په چهرو بدلیدو باندې کار نه کیږي، بلکې د وحي په تابعدارۍ باندې به دا قوم دا انسانیت سمیږي او هله به دوی د جنت مستحق ګرځي. دنیا به دې مزیداري، آخرت به دې مزیداري. نو دا چې کوم دی یو خو زمونږ خپل تصور دی، یو زمونږ خپل پروګرامونه دي چې موږ جوړ کړي چې په دې چل باندې به موږ خوش او په دې چل باندې به خوش. والله که موږ د الله رب العالمین صحیح بندگی شروع کړله، موږ د خپل نبی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم صحیح اطاعت شروع کړو، نو موږ سره خو ډېر وسایل دي او ډېر انعامات دي. صحابه کرامو سره هېڅ هم نه و، د شګې ملکو او بیا مدینې ته چې راړه بس یو کجوره وه او ډېر د تکلیف وخت و، او چې موږ به مونځ کوو موږ سره د بدن د پټولو کپړې نه وې. صحابه وایي په موږ کې به یو ملګري د ځان نه یو وړوکی څادر راتاو کړی و، کمیس پرتوګ نه و، یو څادر به و. حدیث د صحیح بخاري کې راځي یو څادر به هم د ځان نه داسې راتاو کړی و، په دې مرۍ کې به هم تړلی و، او لاندې به دومره مختصر و، بله کپړه به راسره نه وه چې په موږ کې به کوم ملګری سجدې له تللو نو خطره به وه او یره به وه چې عورت یې ښکاره نه شي، په دې به یېرېده. دومره د تکلیف وخت و. هغه خلکو له الله رب العالمین د دنیا امامت او اقتدار په لاس کې ولې ورکړو؟ ځکه هغې اهلو، هغوی دا نه ویلې چې زه به انقلاب راولم او زه به دا راولم او ماله دا مشري راکوي ماله دا، هغوی به ترې تښتېده د دې مشرونه.
هغوی ته به چې چا ذمهواري ورکوله جړل به وایي زه به دا ادا کړی شم او که نه دا خدمت به زه وکړی شم که وبه یې نه کړی شم. عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په باره کې راځي د هغې بیبي فرمایي وایي دی چې کله ملګرو راونیولو ځکه ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه چې وفات کېده تکلیف کې او وی فرمایل چې زمانه بعد وصیت یې وکړو ګوره عمر به ستاسو د دې امت خلیفه هغه به عمر فاروق رضی الله تعالی عنه وي. نو بعضې ملګرو دغه ته وویل ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته چې دا عمر خو د خوی نه سخت دی ځکه هغه کې شدت و خو دا شدت پکې د چا دپاره و د الله دپاره. واشدهم فی امر الله عمر د الله په معامله کې عمر سخت سړی و د الله د دین په باب کې به سختی کوله. نور چې ورسره د چا د ذاتي څه خبره وه ډېر نرم و لکه د موم په شان ډېر عجیب انسان و جړل به هم ډېر زیات. دا تاسو تجربه وکړئ دا کوم انسان چې ډېر زر غوسه کېږي جذباتي وي دا د زړه نه ډېر صفایي دا ظاهره کې چې قارندوکې ښکاري د سره چې کله ته کښېنې او نږدې شي ورته بیا تا ته پته لګي دا د زړه نه ډېر عجیبه غوندي صفا سړی. نو عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په باره کې د ملګرو دا خبره وکړله ابوبکر صدیق ویل ما لږ شان لاس راته راواچوئ لږ مې نیغ کړئ یو خبره درته کومه. چې ملګرو راکېنولو وایي زه به وایي تاسو خو ما ته دا وایئ چې تا د عمر انتخاب ولې وکړلو زه به د قیامت په ورځ که الله سبحانه وتعالی دا تپوس زمانه الله وکړي چې ای ابوبکره تا د خپل ځان نه بعد عمر ولې منتخب کړی زه به ورته وایم چې یا الله ما د خپل خوږ نبی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په ملګرو کې چې نظر واچو د عمر نه غوره انسان ما ته ښکاره نه شو د دې نه بهتر انسان او د دې مشرۍ دپاره اهل انسان ما ته بل نه ښکارېده. هغه عمر فاروق رضی الله تعالی عنه څه کوي چې کله منتخب شو صحابه پرې راغونډ شو او د هغه بیعت یې وکړو د ابوبکر صدیق رضی الله عنه نه بعد څه یې کول جشن یې وکړو تالیانې وي فایرنګ و شپیلي و د مدینې په کوڅو کې جلوس یې راوښکلو په اوږو یې کېنو واه واه زمونږ چې کوم دی نوی لیډر صاحب راغی دا خبرې نه وي ټول جاړي او عمر هم جاړي وي ما ته دعا وکړئ چې الله مې اوس د دې اهل کې چې دا ستاسو تپوس په زمانه کې او کور ته چې لاړه بیبي وایي چې دا په ژړا دی لګی دی سلګو نیولی دی جاړي ما ته تپوس وکړو چې ولې جاړي څه خبره شوې څه واقع وشوه ځکه چې کور کې خو کم از کم زنانو ته په زړه کې داسې یو خوشحالي خو راځي چې یاره زمونږ کور ته یو عزت راغی او دغه رنګه خاوند مې چې دی دغه شو د مسلمانانو مشر شو نو هغه داسې ظاهر کې پوه نه شو د ده په دې ژړا باندې دا نن څنګه دی ژاړي. عمر فاروق رضی الله عنه ورته وفرمایل و دې مسلمانانو دې مؤمنانو په ما باندې یو اعتماد وکړلو او ما ته دا مشري او دا خدمت راوسپارلو په دې باندې جاړم چې د دې امت د هر کس تپوس په زمانه کېږي د قیامت په ورځ باندې که په دوی کې وږی و که تږی و که کوم مشکل کې و که په کوم تکلیف کې و او ما د هغه خدمت ونه کړلی شو نو بیا به عذاب او سزا ما ته راکول کېږي. د دې دپاره جاړم چې الله رب العالمین مې اوس مدد وکړي غټ امتحان کې پرېوتم په لوی ازمایش کې پرېوتم هغوی سره به دا غم و دا مشري دا به هغوی یو امتحان او ازمایش ګڼلو ځکه به الله رب العالمین مددونه هم کول ځکه الله رب العالمین دی انسان ته بیا دا توفیق ورکړو دی عمر فاروق رضی الله عنه ته چې هغه 22 لاک مربع میل ځمکه د هغه د خلافت د لاندې راغله او داسې فتح الله ورکړي صحابه کرام رضی الله عنهم په مخ د ځمکه تاریخ پړاو کړه د دوی په شان بهادر خلک او شجاع خلک نه دي تیر شوي. الله رب العالمین ورته روم او فارس فتح کړه لوی لوی فتوحات راغه خو دې دومره لویو فتحو چې د هغه زمانې 2 سوپر پاورز دوه د دنیا غټ طاقتونه یو روم یو فارس دواړه یې وواله دې خبرې هم په عمر فاروق رضی الله عنه کې کومه داسې تبدیلي تکبر غټه خبره رانوسته بلکې صحابه وایي چې کله د فارس خزانې راغې کې جواهرات ډېرو د هغه یوازې هغه قالین چې کومه راغه د دربار د کسرا د بادشاه
د هغه چې کوم تاج او د هغه چې کوم هغه لباس او د هغه چې کوم هغه خاص محل او د هغې سامانونه په غنیمت کې راورسېده مدینې ته. دا جواهرات هغوی چېرته لیدلي صحابه؟ داسې ناشنا غنیمت کې یو عجیبه جواهرات او قیمتي ملغلرې راغی. دا خو د جشن ورځ وه که نه، یو قسم د خوشحالۍ ورځ وه. ټول صحابه خوشحاله، مدینه کې تکبیرونو نارې وې، مدینې په کوڅو کې خوشحالي وه، په کورونو کې زنانه خوشحاله وې، ماشومان خوشحاله، سپین ږیري خوشحاله. خو عمر فاروق رضی الله عنه چې کله په خپل هغه دربار کې کېناسته، کوم ځای چې مقرر کړی و ملګري به راغونډېدل، شورا چې کوم هغه ځای و، نو چې دې ټولو خزانو ته یې وکتل او دې ملغلرو ته هغه په ژړا شو. عجیبه انسان، یو څیز هم ورله طبیعت نه خرابو، یو څیز هم د ده دا کیفیت نه شو بدلولی. داسې ورته نه ښکارېده چې دا ملغلرې پرتې دي که خزلې پرتې دي زما مخې ته. ملګرو ورته ویل چې جي نن خو ډېره د خوشحالۍ ورځ ده، ډېر عجیبه د زیري ورځ ده چې الله رب العالمین د دنیا غټ طاقت زموږ په لاسو باندې ووالو او دومره لوی فتح یې الله موږ له راکړي او دومره غنیمتونه. ستاسو د دې ژړا په سبب باندې پوه نه شو. عمر فاروق رضی الله عنه ورته وفرمیل زه په دې باندې ژاړم چې دا خلک نن الله زموږ په لاسو ذلیله کړه، د دوی د ذلت وجه دا وه، په موږ کې څه کمال و چې موږ الله غالب وکړو. وسلې د دوی سره ډېرې وې، تعداد د دوی زیات و، د دنیا طاقتونه د دوی سره و، د دنیا ټکنالوژي د دوی سره وه، هر قسم وسایلو کې دوی زموږ نه اوچت و. او د دنیا جنگي قوم هم دا و، موږ دومره جنګونه نه دي کړي، صرف په عربو کې دننه موږ یو قبیله په بله ورغلی ده او یو سردار په بل ورغلی. دوی عالمي جنګونه کړي دي، دا د عالمي جنګونو ماهرین دي. او نن الله زموږ غوندې خلکو په لاس ووال. وایي د دې وجه دا وه چې دغه مال چې دا ستاسو مخې ته پروت دی، دا ملغلرې د دې په خوند او مزو کې دوی لاړه او د الله بندګي پرېښه او د الله ذلیله کړه. زه په دې یریږم یې ملګرو، هسې نه موږ هم د دې ملغلرو، د دې جواهراتو، د دې په خوند او مزو کې دومره ډوب شو چې موږ نه د الله عبادت او بندګي پاتې شوه، بیا به موږ هم دقه شان ذلیله کېږو. بیا به موږ مسلمانان یو، خو کله به راباندې یو کس لوبې کوي، کله به راباندې بل کس لوبې کوي. کله چې موږ د دنیا په مینه کې دقه شان ته ننوتلو، زه په دې یریږم چې زما په ملګرو کې د الله لچ را نشي او دا مال او دولت او جواهرات موږ خراب نه کړي. کنی مال خو حلال دی، د غنیمت مال ټولو کې پاک او حلال مال دا دی. دی امت ته الله حلال کړی دی. د دې امت په خصوصیاتو کې یو خصوصیت دا دی چې مخکنو امتونو کې د غنیمت مال چې د کافر سره به جنگ یو نبی وکړو او غنیمت به راغی، دا استعمال حلال نه و، بلکې دا غنیمت به وړو یو میدان کې به یې کېښودو، دغه رنګ صدقه به م وه، به یو میدان کې کېښود، اسمان نه به اور راغی، به یې وسېزل، بس دا به دې معنا و قبول شو. هغوی له دې غنیمت استعمال حرام و. دې امت ته الله رب العالمین غنیمت حلال کړی دی، پاک مال و حلال. خو بیا هم ورته هغه وجړلې، کیفیت بدل نشولو. دا هغه په هغه تقوا کې څه فرق رانغی د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه. دا هغه خلکو دوی دعوې نه کولې، دوی کار کولو. د شپې به د الله رب العالمین بندگی کوله، د ورځې به د انسانانو خدمت کولو. کله نه چې وی دی امیر شو، امیر المؤمنین، ځکه چې د ده نه مخکې چاته امیر المؤمنین نه دی ویلی شوی. د نه مخکې حکومت چا کړی دی؟ اولنی خلیفه څوک دی د مسلمانانو؟ ابوبکر صدیق رضی الله عنه، هغه ته امیر المؤمنین نه دی ویلی شوی. تاریخ وګورئ، واقعات وګورئ، د دې خبرو نه ځان خبروئ. هغه ته به خلیفة رسول الله ویلی کېده، خلیفه به ورته ویلی کېده، د الله د رسول خلیفه. او واحد هغه کس چې امیر المؤمنین ورته اول ځل ویلی شوی هغه عمر فاروق رضی الله تعالی عنه دی. دته چا ویلی چې یا خلیفة رسول الله، اے د الله د رسول د خلیفه، د الله د رسول خلیفه ابوبکر ته د هغه خلیفه یې. نو دا ویل دا داسې اوږده شان قصه ده، اذا یطول، دا خبره داسې اوږدېږي لګیا دی. داسې مختصر یو ټکی زما لپاره مقرر کړي، دا ډېره غټه قصه کوئ تاسو، پړپړه شانته ده. نو مغیره بن شعبه رضی الله تعالی عنه هغه صحابي دی چې دا نوم او دا ډیګري اول د مقرر کړه. ده ورته ویلې موږ به تا ته وایو امیر المؤمنین. عمر فاروق رضی الله عنه فرمایل دا خبره صحیح ده، امیر المؤمنین، د مؤمنانو امیر. او امیر د مؤمنانو هغه د هغوی خادم وي. هغه امیر المؤمنین چې کله امیر المؤمنین شو، د هغه خوب کم شو، د هغه خوراک کم شو، او د شپې به تر هغه پورې نه وده کېده چې څو پورې به د مدینې ماشومان هم نه اوده شوي.
او خلکو په کورونو کې خبرې نه وي بندې شوې او په دې کوڅو کې به ګرځېدو او د دوی دا خبرې به اورېدې چې کوم کور نه به خبرې راتلې دی به لږ غوندې غلی شو دیوال ته چې دوی څه خبرې کوي دا د دې لپاره چې د هغوی ذاتي خبرې اورېدې د مجبورۍ خبرو اورېدلو کوشش به یې کوو د چا ذاتي خبرو اورېدو ته غوږ کېښودل ناروا دي او په هغې هغه پوهېدو عمر رضی الله عنه په دقه نیت ګرځېده او تر اوسه پورې به ته دا ثابت هم نه کړې چې ګینې چېرته به د چا څه خپله ذاتي څه یوه خبره یو هغه به عمر فاروق د هغې نه څه خوندونه اخیست نه د مجبورۍ خبرې به یې نوټ کولې چې دې کور کې څه مجبوري ده څه تکلیف دی ځکه د شپې خلک کور ته راغونډ شي نو خامخا خپل یو ضرورت او څه خبرې کوي خپل منځ کې چې موږ ته دا تکلیف دی ده او هغې نه بعد دی چې د یو تکلیف خبره واورېد هغه کور به یې نوټ کړلو او بیا به یې د هغوی دپاره د بیت المال نه باقاعده امداد جاری کړلو او په هغې کې ګڼ واقعات دي تاسو اورېدلي دي بار بار چې څومره هغه په دې کې د شپې دا خدمتونه کړي دي او په خپلو لاسو به دا خدمت کو او د شپې به چاته خپل تعارف هم نه کولو نوم به هم نه کولو هغه به ویل دا زما ذمواري ده دې ته څه ضرورت دی چې زه خلکو ته وایم چې زه عمر یم زه د دې ذموار یم الله رب العالمین د دې تپوس زما نه کوي ملګرو به ورته ویل چې تاسو د خپل صحت خیال نه ساتئ کوم چې نږدې ملګري د ورځې د همدغه شان مصروفیات دي غرمه کې لږ شان خوب وکړي او د هغه د غرمې خوب به څه بس یو ځای کې به پرېوته په شګو باندې او د ونې لاندې به خښته به یې سر ته کېښوده دا د هغه خوب لرې لرې نه به ورله خلک راتله څوک چې روم او فارس پته کي د ده به څومره حیثیت دي ستا څه خیال دی او دله به څنګه خلک راځي ملاقات ته هغوی به جزیې راوړلې ټکسونه به راتله مختلف مسایل به و د هغه قومونو یوازې د مسلمانانو نه د کافرو به مسایلو ځکه هغه د حکومت نه لاندې و هغوی به راتله خبرې به یې راوړلې یا به سفارتکاري روانه وه د هغوی سره د هغه کافرو د ملکونو سفیر به راتلو د سره به یې کار او چې به راغو تپوس به یې کوو چې څه شولو ستاسو بادشاه مسلمانانو ته زموږ بادشاه نه زموږ بادشاه نه زموږ خو امیر وي زموږ خدمت کوي چېرته دی وایي دغه مسجد کې وګوره مسجد نبوي کې به ناست او که دلته نو بیا بارو چېرته کومه ونه وګوره هغې لاندې به ملاست هغوی به چې راغی حیرانېدل به دې خبرې ته دا منظر به چې کله ولیده دغه سفیرانو به د خولې نه دا د اعتراف خبرې راوتلي د هغه په تاریخ کې وګوري د عمر رضی الله عنه چې کله دغه شان یو سفیر راغلی دی او په مسجد کې ګوري نشته نو ملګرو ورته لاړ شه دغلته به د کومې ونې لاندې ملاست دې ټایم کې کله کله آرام کوي د غرمې ټایم کې لږې سترګې پټوي نو چې دی لاړ هلته یې وکته په شګو باندې پروت دی دا د دوی امیر المؤمنین دی دا چې دا ټوله دنیا فتح کړه کافرو یې سر وګرځو هغه دا سړی دی او خښته یې سر ته ایښې ده او د ملانې خوله تلې ده او ځمکې یې لمده کړی ده او پکې پروت دی دا عمر فاروق رضی الله تعالی عنه جامو ته چې ورله ګوري 14 ځای شلیدلي دي پیوندونه پکې لګېدلي زمونږ خو چې معمولي ګونجه جامې اچوي نه زمونږ شلیدلي په ځای پرېږده دې وخت کې دا سهولتونه په موږ دومره ډېر شوي دي چې ګونجه پکې وه نو زه یې نه اچوم ته به یې لاسه واچوې څوک یې نه اچوي دا وایي ګونجې دي زمونږ دومره حتی د عوامو سهولتونه رسېدلي او دا امیر المؤمنین دی د 22 لاک مربع میل ځمکې خلیفه دی او د ده د ملا نه خولې روانې دي او ځمکه یې لمده کړې ده او د ده په کپړو کې 14 ځای ټاکۍ لګېدلي دي او هغه یې په ستنه ګنډلي دي شلیدلي دي دا جامې ځای په ځای د هغې د خولو نه د الفاظ راوتي د هغه سفیرانو و چې تاسو په دنیا حکومت نه کوئ څوک پې کوي دا ستاسو حق دی چې تاسو حکومت وکئ چې ستاسو د مشر دا حال دی دا هغه انسان دی چې د ده په نوم باندې موږ خپل بچي یرو چې عمر د ده خو دومره رعب دی د ده دومره دبدبه ده چې زموږ په علاقو کې د ده نوم واخیستی شي په خلکو باندې رب ولګېږي چې عمر خو د یو زمري نوم و عمر د یو زمري نوم و د عمر رضی الله عنه د نوم نه به خلک یېرېده او چې خواته به ورته راغی دا حال دی دا عجیبه انسان دا یو ناشنا انسان د هغه دا زندګي دا مطالعه کوي د خپل نبی صلی الله علیه وسلم سیرت مطالعه کوي زما محترم ورونو درخواست درته کوم دا ګندونه او دا مردارۍ مه ګورئ دا دله ژوند تباه کوي ژوند لاړو ختم شو څومره ورځې به زموږ نورې پاتې او هغه ټول په دې کې لاړ ختم خپل ژوند هم ځان له برباد د ژوند نه څه فایده سړی واخلي څه علم حاصل کړي څه پوهه حاصله کړي څه عبرت واخلي د هغې په نتیجه کې خپل ژوند جوړ کړي خپله د الله رب العالمین سره هغه تعلق برابر کړي انسان
او بیا د هغې نه بعد د نبي صلی الله علیه وسلم سیرت نه بعد د صحابو سیرت وګورئ، د ابوبکر صدیق رضی الله عنه، د عمر رضی الله عنه، د عثمان رضی الله عنه، د علي رضی الله تعالی عنه، د سیدنا معاویه رضی الله تعالی عنه، او دغه رنګ ورپسې راځه دا څومره چې تیر شوي دي صحابه کرام په دې بیل بیل کتابونه لیکلی شوي دي. هغه ګنده تاریخونه مه ګورئ چې کوم د صحابو دشمنانو لیکلي د دروغو قیسې پکې را نقل کړي دي. دا په دې نیټ باندې تاسو ګورئ دا ګندونه او دا دروغې خواره کړي دي لګې چې دا چلو فلانې چلو فلانې چلو. دغه عمر فاروق رضی الله تعالی عنه چې هغه د یو انسان د شپې باقاعده تپوس کوي او د هغې حقوق ادا کوي، آیا دی به چېرته ظلم وکړي؟ د هغه په باره کې هم د صحابو دشمنانو دا د دروغو قیسې خورې کړي دي چې دا عمر رضی الله عنه راولګېدو او د فاطمه رضی الله تعالی عنها د کور دروازې ماته کړه او د هغې کور ته یې اور واچو. په قلاره کښېنه، هغې ته یې اور نه دی اچولی، بل ځای ته یې اور اچولی، نوم یې په دې منبر نه شم اخیستلی، په دغه ځای ستا اور لګېدلی، دغه ځای ته عمر رضی الله اور اچولی دی. ما ته پته لري چې تا کوم ځای باندې اور بل دی، دا چې په کوم ځای دې اور بل دی د هغې د لاسه دا خبرې کوي. عمر فاروق رضی الله عنه هغه د دې امت فخر دی، هغه د دې امت دپاره عزت او شرافت دی. عمر فاروق رضی الله تعالی عنه عبقري دی. عمر فاروق رضی الله عنه محدث دی. دغه باره کې حدیث وګوره. عمر فاروق رضی الله عنه د عدل او د انصاف نمونه ده، یاد ساته، د عدل او انصاف نمونه ده چې هغه د شپې ګرځي لګیا دی او په یو خیمه کې په صحرا کې لګېدلی، آبادۍ نه به هم بار وته، کوم د مدینې چې لاره وه هغې ته به بیا وته، چې آبادي به ختمه شوه هغې به ګرځېده، بیا به لارې ته ووته، چې کوم مسافر خو به نه چې د هغې خدمت ته کوم څه تکلیف ورته، او ګوري چې یو خیمه لګېدلې ده او د خیمې نه بهر یو سړی ناست دی او سر یې نیولی دی، داسې پریشانه دی او خفه دی، مسافر دی. دی ورله ورغې، لاس یې پرې واچو، څنګه چلې وروره، څه مسله ده؟ وایي مسافر یم. د خیمې نه دننه فریاد اواز راځي د زنانه بیماره. وایي څه مسله ده، څه تکلیف دی درته ورو؟ او ورته زه بس څه نشته دی، زه لاړ شم. وایي نه نه ما ته ووایه خیر. نو وایي تا ته د ویلو نه ده، بس زه ته ځه که نه بس پرېږدم. وایي نه خیر، مسافري او تا ته تکلیف دی، پریشانی ده، خفی، ما ته ووایه که داسې یو کار و چې زه یې کولی شم زه به یې وکړم، که نه دلته زما کور دی، زه به کور والا راولم ستا خدمت به وکړي. خیر بس هغه ورته بیا حل ویل چې ما ته دغه تکلیف دی، دننه مې کور والا ده، د ماشومانو تکلیف، د ماشوم د پیدایش تکلیف، او موږ روانو داسې به دلته هم د ارام دپاره خیمه وواله، شپه به وکړو. هغه ټایم هم دقسې وه. د عمر زموږ په زمانه کې به د ډاکو د غل جرت نه شو کېدلی چې په چا حمله وکړي. دې ته هم سوچ کوه چې څنګه حکومت دی، د حکومت ته یې سوچ وکړه چې په صحرا کې خلک د شپې خیمې وي او یو سړی دی، یو یې ښځه ده او څوک ورته سره غږ نشي کولی، پورته ورته نشي کتلی. دلته په خپلو دوکان کې به ناست دي او سړي به در باندې راشي، تمانچه به کېږدي، موبایل به نه اخلي، پیسې به نه اخلي، د پاسه به دې په دې سر ومولي. دلته به خپله ځان دفاع په خپله کې، ځان به په خپله ساتي، څوک دې بیا والله کې نستو غم وکړي. دلته داسې څوک نشته چې بیا ستا تپوس وکړي او ستا قاتل ګرفتار کړي. دې ته لږ سوچ وکړه چې څومره امن دی د په دې حکومت کې چې د شپې یو سړی صرف د ښځې سره روان دی او په صحرا کې خیمه والې ده او وړو یریږي نه چې غل به راشي، ډاکو به راشي. عمر رضی الله تعالی عنه ورته وایي ما ته ووایه وایي چې دغه شان تکلیف دی، کور والا مې د ماشومانو په تکلیف کې دی. خاموشۍ سره را روان شو، زر زر په منډه کور ته راغی، کور والا یې راپاڅوله. دا ګوره ډېر دغه وي چې د ورځې زنانه کار وکړي او د شپې هم راپاسې کار پرې کوي، ډېر تکلیف یې هغې ته. خو دا عمر رضی الله عادت کړی وي، د خپلې ښځې هم دغه شان عادت کړی وي امتحانونو سره. ته پته ده یو عجیبه انقلابي سړی دی، دغه شان ژوند دی دی، هغه هم ورسره عادت وي، تقوا پکې وه په زنانو کې. نو کور والا یې اول ترتیب ورکړ، وایي فلانۍ خوښه دې نه ده چې جنت وګټې په دې شپه کې او الله دې له ډېر اجر درکړي؟ هغې ویل ولې نه، دا خو ټوله خواري دې جنت دپاره کوه. ویل ستا یو خور ده او ډېر تکلیف دی پرې، مسافره ده، قیسې ورته وکړله، په صحرا کې خیمه والې ده او په داسې وخت کې چې د زنانو د خدمت کم سامان دی ځان سره راواخله او څه خوراک مراک هم برابر کړه چې ورشو. هغې زر زر بس هغه سامان وامان یې برابر کړه، ورسره روانه شو. عمر رضی الله عنه چې راورسېده، کور والا یې دننه ولېږله او دې بهر د دې ملګري سره د خوشحالولو دپاره خبرې اترې او ګپ شپ یې ورسره شروع کړو، خبرې ورسره کوي. په دې دوران کې
لږ ساعت بعد د دې خیمې نه اواز راغو د عمر فاروق رضی الله عنه کور والا اواز وکړ چې ابشر یا امیر المؤمنین، امیر المؤمنین زیره واخله، خوشحاله شه. وراره دې پیدا شو، ځکه امیر المؤمنین د ټول مسلمانانو ورور. دا سړی داسې ټوپې ووهلو، پریشانه شو. امیر المؤمنین په دې شپه کې ما سره دی، دا عمر ما سره دی، عجیبه خبره ده. هغه ورته وایي مه پریشانه کېږه، ولې؟ وایي ته امیر المؤمنین عمر یې ته؟ وایي نو خو ولې څه چل دی؟ دا خو زما ذمواري ده، دا زما په هغه ستاسو چې کوم حق دی په ما په هغه حقوقو کې دا شامله ده چې دا خدمت به زه کوم. او هغې نه بعد د هغه دپاره چې کوم خدمت کومه خرچه څه په کار و هغې ورته ورکړه او په ښایسته طریقه باندې بیا د هغې نه بعد هغوی رخصت شو. تاسو دې ته وګورئ دا څومره عجیبه انسان دی، د ده د تقوا، د ده د عدل، د ده د انصاف ته په خپله بیا اندازه لګوه چې سړی د صحرا د مسافر دومره خیال ساتي. او عمر رضی الله عنه دا واقعیت دې دپاره ویم چې زموږ د دې اسلافو د تاریخ نه لږ دا سترګې م ترې پټې کړې دي. موږ د دنیا د نورو نمونو نه لږ متاثره کېږو چې سر یې د دوانو نه وي او د هغې نن خلک صفتونه کوي. د هغې نن چې کوم دی دا نیټ کې د ډمانو او د بې حیاو او د بېدینو او د مجرمانو صفتونه لګېدی کېږي. لکه دا زموږ مشران دي، د دوی تاریخ راوچت کوي چې لږ دا سترګې م کولاوي شي، لږ درته پته ولګېږي چې موږ زموږ مشرانو کم کردارو، زموږ نبي صلی الله علیه وسلم څنګه ملګري تیار کړي، څنګه تقوا یې پکې اچولې وه. دا تربیت په نتیجه کې پکې دومره تقوا راغلی. روان دی ګوري یو کور کې ماشومانو جړا اواز راغی، ماشومان ژاړي، دروازې ووهله او وایي دا څه چل دی؟ زنانه کټوۍ کې مشهوره واقع تاسو اورېدلې ده، کټوۍ کې سمسۍ وهي لګیا دی، داسې ماشومان ورته ژاړي، وږي وشابه، خوراک راکړه خوراک راکړه، ډوډۍ هم نه ده خوړلې. عمر رضی الله عنه زنانه ته وایي خورې دا څه مسله ده؟ هغه ورته اجازه لاړ شه خپل کار کوه، موږ سره څه کار دی؟ ویل نه خیر دی ما ته ووایه چې ډېره دا ماشومان ولې ژاړي، ورکه ورله کنه دې دچکي کې څه شی پراته دي راواچه ورته کنه. هغه یې چې مجبوره کړه، ویل ګوره دا زموږ کور کې څه نشته د خوراک، غریبي هم ده، ماشومان وږي دي، صرف په دې باندې ورته لګیم چې ودرېږه اوس یې راچوم، پخېږي اوس یې راچوم، نور په دې کې څه شته نه راکړه. زه دا ماشومان به ستړي شي، وده به شي، بس بیا به موږ هم سملو. عمر رضی الله تعالی عنه د شپې شپې را روان شي، خپل غلام اسلم هغې د ځان سره کړلو. اسلم دا د مشهور غلام دی او هغې هم دې کارونو سره عادت کړی. هغه ته یو ځل چا ویلو چې لکه دا عمر رضی الله عنه د طبیعت نه سخت سړی دی، ته د سره دا وخت څنګه تېری؟ هغه ویل د دې چابي موږ سره شته که نه، د دې علاج موږ سره دی که نه، دا خو سخت نه دی، دا خو ډېر نرم سړی دی، تاسو سره نږدې نه یې پاتې شوي، تاسو لرې یې نو هسې د ده باره کې ګمانونه کوئ. دا قانون دی، دا کم خلک چې چاته نږدې شوي نه لرې ناسي د هغه باره کې خپل تصورات جوړي، دا به داسې وي، دا به داسې دا به داسې، چې نږدې شي بیا سړي ته پته ولګي. نو ته ورسره سم چل کې چې کله دی په قار شي دی خو ډېر په جذبه کې که نه، او دا زمانه چې دی ډېره سخته جذبه کې راځي او غصه هم ډېره تیزه ده. نو بیا ته څه چل کې نو هغې نه ځان څنګه بچ کې؟ وایي زه ورته د قرآن آیت ویم. د ده موږ سره دا علاج دی د عمر فاروق رضی الله عنه چې کله دی په قار شي، دی په تیش کې راشي، په جذبه کې راشي، په غصه کې راشي، چې موږ څنګه دته د قرآن آیت ووایو یو دم یخ شي. ده د قرآن دومره احترام کوي دا انسان، دا عمر فاروق رضی الله عنه چې کله قرآن واوري، د الله د کتاب آیت واوري، د ده بې غصه ختمه شي. د ده علاج موږ سره دا دی. څومره یو عجیبه تقوا ده په دې انسان کې، ته وګوره. دا خلک لایقو د مسلمانانو د مشرۍ، دا لایقو د مسلمانانو د قیادت، دا لایقو د دې چې الله ورله خلافتونه ورکړه، الله رب العالمین د دنیا نظامونه د هغې په لاس کې ورکړه. عمر فاروق رضی الله عنه راغی خپل غلام اسلم ته ویل هله بچیا شا به را سره شه رامنډه کړه، بیت المال ته ځو. بیت المال نه چې کوم سامانونه پراته وو، غوړي یو څه اوړه او یو شی بل شی خواږه او شي نه دا یې راجمع کړه او بورۍ راډکه کړله راشن نه مکمل. او بیا د هغې نه بعد وایي دا بورۍ دومره درنه وه، عمر رضی الله بدن نه هم تکړه سړی و چې وایي ده راوچتولی نه شوه. نو دې غلام ته وایي بچه دا راسره لږه راپشا که. هغه ورته وایي دا ما ته راپشا که، زه خادم یم ستاسو. وایي نه نه، د دې امت ذمواري په ما باندې ده، تپوس بیا زما نه کېږي.
عجیبه انسان په خپل املا باندې به بورې ګرځول. هغه اسلم وي په زور پسې روان شوم او بورې را په شا کړله او لږ روان یو دغه ځای ته راورسېدو. ماشومان دي د لوږې نه لګېدی ژاړي په تکلیف کې دي. عمر رضی الله عنه ما وکتو د هغه بورۍ نه چې کله هغه سامان را بهر کړو د خوراک هغه وړه غوړي وغیره او چې هغه زمانې کم طریقه باندې حلوا وه د هغه وخت هغه حلوا یې باندې کړله دې ماشومانو له اوس خوراک پخوي په خپلې پخوي. اسلم وایي ما کتل د شپې په دې تیاره کې عمر رضی الله تعالی عنه دې اور نه چې کله پوټي ورکول ځکه ګیس میس خو نو ګیس خو اوس هم نشته نه د بجلي شته دغه حال دی موږ په دې جدید دور کې هم دغسې یو خو هغه زمانه کې خو بیخي نه نو چې کله به دا پوکې دې اور له ورکه نو د دې لرګو او دا کومه خزله چې پکې پرته وه د سوځېدو دپاره په دې نغري کې د دې دا ګندونه به د په دې ګیره کې ونښته د عمر رضی الله عنه. الله اکبر. خزلې پوکې چې ورکې خزله راوچتېږي د دې یرې نه د یرې دا خزلې بیا په دې ګیره کې نښتې او پوکي وال اورې بار بار را تازه کوو ځان ته. ماشومان له چې کله خوراک برابر کړلو او په لوښو کې ورته راواچولو هغې نه بعد ماشومان ته راځي بچه شابه دا وخورئ کېنول ورته و شپه و ناوخته شو ما ورته ویل چې وایي ما له هم خوب راتلو اسلم وایي ما چې بس امیرالمؤمنین صاحب زه چې ځو که نه کار وشول بس خبره ختمه شو. زنانه مې حیران وایي دا عمر دی عمر فاروق رضی الله د شپې راغلی دی هغې ویل دا زما ذمواري ده نو اسلم ورته زه چې ځو که نه بس امیرالمؤمنین صاحب ماشومان له خوراک پوخ کو بس کار وشو خوراک کوي لګیا دی. ویل نه الله اکبر. وایي داسې ورته کېناسته داسې لږ اخواته کېناسته وایي ما ته یې ویلې چې په الله مې د قسمي ما د دې ماشومانو کړکې او ژړا اورېدلې ده چې کله مې د دوی خندا نه یي لیدلي والله که د دې ځای نه لاړ شم. تاسو څه وایې څومره نرم زړی دی څومره عجیبه انسان دی د زړه دی رحم او ترس دی وګوره. او ماشومانو کې دا عادت دی چې وږي جاړي او چې کله ماړه شي مستي کوي خاندي کله یو بل سره جنګ کوي کله سکان وایي دا شی کوي ماشومان چې کله هغوی ماړه شو او یو بل سره په کشتۍ شو په خندا شو وایي اسلم وایي ما ته ویل چې اوس راځه ما د دې ماشومانو خندا ولیده اوس مې له زړه روغ شو. او بیا هغې نه بعد وایي ما ته ویل چې دا کور په نښه که چې د بیت المال نه باقاعده موږ دوی دپاره راشن مقرر کو هغه به مستقل دوی له راځي. هغه عمر فاروق رضی الله دا اوس چې تاسو په بار دنیا کې بعضې نظامونه اورئ کافرو هغه خبرې اختیار کړی مسلمانانو کې نشي. بار دنیا کې تاسو اورئ فلاني ملک کې دا قانون دی چې هغوی ماهانه خرچه ورکوي خپلو عوامو له او دا ورکوي او دا قانون عمر رضی الله جوړ کړی دی. بلکې بعضې ملکونو کې ما داسې اورېدلي نور ته خبر نه یم الله اعلم چې بعضې کفري ملکونو کې هغوی ورته دا لیکلي دي چې عمر لا تاسو به دې پته یا نه عمر لا یې ورته لیکي چې دا د عمر قانون دی. هغوی مطالعه کړی کافرو او په خپلو ملکونو کې رایج کړی چې چونکې عمر خپلو عوامو ته باقاعده یو تنخواه او راشن مقرر کړی و هغه به هغوی ته میلاوېده په پابندۍ سره زنانو ته به میلاوېده. کومه زنانه به چې ماشوم به پیدا شو د 2 کالو پورې د ماشوم حق دی هغې له پی ورکول مور به پی ورکوي دې زنانه ته به عمر 2 کالو پورې خرچه ورکول چې دا خوراک کوي د دې صحت برابري او ماشوم تربیت وشي. څنګه نظام دی په هغه زمانه کې د نن نه 1500 کاله مخکې داسې سیټنګ یې جوړ کړی چې نن یې د دنیا په دې جدید دور کې ته نشي جوړولی. دا نن چې ته ګورې چې لګیا دی دا دغه کېږي که نه دا خلک چې شماري د شماریات والا چې راځي که نه وایي لکه آبادي څومره شوه دا د دې بنیاد عمر رضی الله خیر هغه ټول خپل قوم کسان شماري لیسټونه جوړ کړي صحابو ملګرو ته ویل مقرر یې کړه ویل یو رپورټ تیار کړي په دې کې نبی علیه السلام صحابه ولیکئ انصار مهاجرین په دې کې اصحاب بدر په دې کې بیعة الرضوان والا په دې کې ټول کیټیګریز باندې تقسیم کړه دا ټول ولیکئ مرتب او امهات المؤمنین رضی الله تعالی عنهن د نبی علیه السلام بیبیانې هغې له بېل لیسټ جوړ کړلو او داسې ورپسې ټولو کورونو لیسټونه دا برابر شو باقاعده ټول ریکارډ پروت و هغه سره مخې ته دا ریکارډ په هغه زمانه کې هغه دا سوچ کړه ته دا اندازه ولګوه چې کومه زمانه ده وه په هغه زمانه کې هغه دا ریکارډ برابر کړی د خپلو عوامو او هر کس ته به د هغه حق دروازې ته رسېده ذلیله کېده به نه چې ذلیله کېږي به په میاشتو میاشتو په 2 میاشتو کلونو باندې به ته خپل حق پسې ګرځې تاسو دې کچرو ته لاړ شئ سیشن کورټ ته ورشئ ای کورټ ته ورشئ داسې سپینګیري به وینې چې تا ته به ووایي چې دا کیس چې زه ورله راغلی یم دا زما د نیکه کیس و نیکه مې مړ شو بیا مې پلار نه بعد زه یم او زما کیس نه حل کېږي شته دیواني کیسونه وګورئ
دیواني کیسونه اوسه پورې پراته دي خلک پکې مړه شو دشمنۍ پکې جوړې دي د کیس فیصله نه کېږي عمر رضی الله عنه په منټونو کې فیصلې کولې فورا ډایرک احتساب هر گورنر نه به هر کال رپورټ غوښتو او یوازې د گورنر په رپورټ باندې به اکتفا نه کوله چې گورنر وایي چې دا چل دی نو بس زه به چې دا چلې نه بیا به هغه گورنر په مینا کې هر کال هغه دا پابند کړي خپل گورنران چې تاسو هر کال حج له راځئ نو حج نه خو د هغه د علاقې نه هم خلک راغلي د هغه علاقې نه هغه گورنر به په مینا میدان کې مینا کې ټول اجیان تیار راغونډي هلته به باقاعده گورنر احتساب د خپل عوام مخې ته کوو لکه اوس مثلا مثال درکړم چې زمونږ اوس د خیبر پښتونخوا نه خلک حج له تلي او د دې ځای گورنر په مینا کې ودرئ او زمونږ چې څومره پښتانه دي او د خیبر پښتونخوا خلک د اعلان وشي لکه راجمع شي ستاسو گورنر احتساب دی او ما ته او تا ته ورچاته اجازه دي چې څه زیاتی در سره کړی یا درته کوم حق نه وي ډایرک راپاسېږي چې دا ظلم ما سره کړی دا گورنر به چېرته بیا غلطي وکړي دا گورنر به چېرته بیا په چا ظلم وکړي دا گورنر به ستا په حق درکولو کې لیټوالی وکړي دته خو پته ده چې بله ورځ مې هلته ودرئ د خلکو په مخ کې مې شرمئ داسې مخامخ خبرې به وي د حکومت چل د صحابو نه زده کړه او خاص کر عمر فاروق رضی الله عنه چې کوم دا 10 کاله دور خلافت تیر شوی دی د دنیا غټ غټ بادشاهان دا سټډي کوي د دنیا په لوی لوی د کافرو په یونیورسټو کې دا پړاویږي زما او ستا په یونیورسټۍ کې نه پړاویږي د دنیا کافر د هغه تاریخ ګوري چلته زده کوي د دنیا کافر زما د نبی سیرت ګوري چې دا جنگونه څنګه کړي د هغې په نتیجه کې خپل جنگي پلانونه جوړوي موږ ته بې خبره خپل نبي پیژنو د دنیا کافر لګی دی نن زموږ د خلفاو تاریخونه راوچتوي او هغوی نه چلونه زده کوي د سیاستونو او د ملکونو د جوړولو مسلمانان ته خبر هم نه دي مسلمانان اوده پراته دي داسې یو عجیبه نظام و د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه داسې یو عجیبه د عدل او د انصاف قانون یو ځل یو اعلان وکړلو صحابه اعلان وشو چې لکه امیر المؤمنین صاحب چې منبر ته راغونډ شي په دا وایي خو پارلیمنټ هاوس د هغوی سو مسجد نبوي سو پارلیمنټ هاوس هم د مشورې ځای هم هر څه به دلته د فیصلو ځای هم سپریم کورټ هم هماغه فیصلې به هلته کېدلې فیصلې به په قرآن او حدیث کېدلې د انګلیش په کتاب نه کېدلې چې انګریز صاحب څه لیکلي دي د الله کتاب به او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث به سپا خبرې وي او ډېره زر فیصله وه او خلک به مسجد ته راتله هره مسله به هلته راتله یوازې 5 منځونو ځای نه و جمعه هلته به دا ټول کنټرولینګ دی د روم او د فارس جنګونه به هغه میدانونه به د دې مسجد نبوي نه کنټرولېده عمر فاروق اعلان وکړو ملګري راغونډ کړي منبر ته وایي موږ ویل چې احضروا المنبر هلکه منبر ته حاضر شئ شابئ رانږدې شه ملګري راغونډ شو دغه شان او دی وختو منبر ته بیان یې شروع کو په بیان کې وایي ای عمره ته هغه کس یې که نه چې ته ډېر غریب وي او د غربت د لاسه به دې ګډې او بیزې سره ولې په مکه کې او چې کله به کور ته لیټ راغی یا به دې بله کومه غلطي کړې وه نو پلار به در پسې چوکا او ډانګې راواخیستو او ښه به یې وغربولې او برابر به یې کړل به دا تقریر یې وکړه او راکوز شو لاندې ملګري ورته تا کوم بیان و چې دا تا ورته موږ راغونډ ملګري دومره راغونډ شو چې څه بیان به کوې امیر المؤمنین صاحب دا تا څنګه بیان وکړه تا ځان ته خبرې وکړلې 2-3 خبرې دې وکړه راکوز شو الله اکبر هغه ورته وایي نن زما په زړه کې یو غټه خبره راغله هاي عجیبه خلک وایي زما زړه کې داسې سوچ راغی شیطان یې وسوسه راواچوله شیطان خو کار کوي که نه چې ګوره زم لا د دې ټولو مسلمانانو ته روم او فارس پورې ملکونه فتح شو زما په وخت کې او زه د ټولو امیر یم او زه د ټولو مشر نو ما د دې خپل نفس د دې لویوالي د ماتولو دپاره چې دا غرور ځان له مات کم دا د نفس لویوالی ځان له ختم کم د خپل ځان تربیت وکم نو ما خپل هغه زور د ذلت وخت رایاد کړم چې دا ستاسو ټولو په مخ کې ووایم چې زما دا نفس کې دا لویوالی ختم شي سم خیال یا څنګه انسان د داسې انسان د تقوا ته څه اندازه لګي څه سوچ کې راځي سوچ کې نه راځي قحط راغلی قحط د ده په دور کې او په دې دسترخوان باندې به اجتماعي دا وچه ډوډۍ او څه به چې کورونو کې یا به څه هغه وچې کجورې شان دا به تقسیمېدلې
خلک به کېناسته به یې خوړل دی به هم د هغوی سره کېناسته نو په بعضې کورونو کې که قحط وي نو څه ناڅه لږ غوړي مړي څه خو خلکو ساتلي کوچ مچې ساتلي پنیر یې ساتلی هغه زمانه کې به دا و هغه به دونه خلکو راوړل چا به له شات راوړل چې امیرالمؤمنین صاحب ته خو لږ ځان باندې خیال ساته ځکه تا باندې غټه ذمواري ده د ټولو د دې قوم د مسلمانانو هغه دغه په تا باندې دی بوج نو ستا صحت ډېر ضروري دی ده به د هغې نه انکار کوی نه زما عوام لګیا دی په تکلیف کې دي هغوی دغه ساده خوراک کوي او زه به دا خورم دا والله که زما دې خولې له راشي دا زه برداشت کولی نه شم هغه به یې پرېښوده چا به چې ورله داسې ښه څیز راوړو کور کې به چا څه ساتلي او دله به یې بیل راوړل ده به نه خوړل دی به لاړی مقه عوامي دسترخوان باندې به کېناسته او خپلو عوامو سره چې هغوی به څه خوړل هغه به دم خوړل او ملګري وایي په هغه زمانه کې مونږ وکتل چې د ده د مخ غوښه ختمه شوه او دا غوښه یې کېناسته او دا اډوکي د دې مخ د عمر رضی الله راووتل د ډېر تکلیف د لاسه ځکه ارام یې نه و د شپې به هم دغه شان ناقلار او د ورځې به هم دغه شان منډې تړلې وي فیصلې به وي ملاقاتونه به هلته خوراک کمزوری شو دومره سخت اثر په ده باندې وشو دا امتحانات دا مشاکل غرض مې دا دی زما محترم ورونو دا قسمه مشران چې الله چاله ورکول هغه خلکو کې کمال هغه خلکو کې څه هغه خلکو کې کمال هغه صحابه هغه تابعین چې وروستو زمانه کې د صحابو شاګردان راغلي او بیا ایمان یې راوړل او ډېر قومونه اسلام ته راتله هغه خلکو کې کمال ځکه الله داسې مشران ورکول نن موږ څنګه یو ټول 2 نمبر هر قسم چلول هر قسم دوکا فراډ هر قسم خیانت دا په موږ کې موجود دی او یا الله د عمر فاروق نه نظام راولی په ګپ راځي ده نو موږ هم الله هم دې وټون ته کېنول دې لوبو ته کېنول او به دغه ذلت دی او به دا به یې وټ راکوي دغه لوبې دي به دا روانې په دې باندې موږ نه ښه کېږو الله رب العالمین نه دعا غواړي چې الله رب العالمین موږ سم کړي عوام که والله موږ سم شو قسم په الله رب العالمین موږ باندې ډېر رحم دل ډېر نیکان ترس کوونکي په موږ خفه کېدونکي مشران به الله په موږ مقرروي الله به د هغوی په زړه کې اچوي زما او ستا خدمت الله به د هغوی په زړه کې دا تقوا اچوي چې کله موږ سم شو چا دغه ته وویلې علي رضی الله عنه ته دا څه وجه ده ستاسو په زمانه کې داسې لږ دا جنګونه موږ مسلمانان منځ کې وشول چې اجتهادي جنګونه په اجتهاد باندې وو هغې کې به د ځان نه قاضي نه جوړی چې په صحابو پسې خبرې کوي چې دا داسې ولې وکړه او دې بل داسې ولې وکړه په ارام کښېنه د خپل کور مسله نه شي حل کولی او د صحابو په معاملو کې رادانګي دا کار چې چا هم کړی د ایمان کې وتی دی ایمان به د نوځي ایمان د ځان غم کوه مجتهدینو لکه علي رضی الله دا دور داسې په اطمینان نه و لکه څنګه چې دا مخکني دورونه نو علي رضی الله ورته وفرمیل ویل یاره دا د ابوبکر او د عمر رضی الله دا دور او د عثمان داسې دغه تېر شوی دی او ستا هغې کې داسې لږ دغه راغله جنګونه منګونه اختلافات مسلې را نو علي رضی الله ورته وفرمیل ویل د هغوی رعیت کې زه ومه د ابوبکر او عمر او د عثمان رعیت زه ومه عوامو کې زما په شان خلک نو زما مشران هم الله موږ له ښایسته راکړه او زما په رعیت کې ستاسو په شان خلک دي ځکه د ده په زمانه کې بیا هغه د کوفې خلک شرارتیان او د عراق خلک دا اوس چې دا های پای کوي او دا په ځان یې کله کله رایخي په محرم کې او دوی تاریخ چې وګورې دومره ګنده دی د دې د مشرانو تاریخ دومره ګنده دی ټولې فتنې د دوی نه راوتي د الله نبي اشاره کړې وه چې دغه ځای نه به د شیطان ښکر راوچتېږي هغه عراق و ټول محدثین لیکي بعضې خلک هغې کې دوکې کوي په حدیث کې دوکې مه کوه یو حدیث کې د صحابو دشمنان هغه چل ول کوي دا دې لپاره مې تاسو لږ پوه شئ ښه وخت ختم دی یو حدیث کې ورسره داسې راځي چې نبي علیه السلام د عراق ته اشاره کوله که نه اشاره چې کوله عراق داسې طرف ته چې نبي علیه السلام د دې عایشه رضی الله عنها چې کومه بیبي ده د دې د حجره و هغه طرف ته داسې فرمایي دغه طرف نه به شیطان ښکر راخېږي د صحابو دشمنان څه وایي دا د نبي علیه السلام د بیبیانو دشمنان پته نه لګي جهنم کې الله دوی له کوم ځای به تیار کړی وایي ګوره که نه وایي دا د عایشې د کمرې ته اشاره وایي دا ډېره غټه فتنه والا ده نعوذ بالله من ظالم دومره ظالمان دي لکه زه چې اوس اشاره کوم چې لکه دې طرف ته چې کوم دی دې علاقو کې ډېر بد حال دی نو زما مراد څه دی زما دا جنوبي علاقې به مراد دي که نه او ته چې ګوره دلته اوس نږدې د چا کور ته چې لکه دا کور یادوي چې دا ډېر غلط خلک دی دا ته دوکه کې که نه کې ځکه چې اشاره کوم نو خامخا دا اشاره به زما یو نږدې کور ته راځي مراد خو مې لرې ځای دی که نه دا د صحابو دشمنان دا کار کوي دا روافظ د شیعګانو دا کلیپونه تاسو واورئ دا ارامېتوب کوي
نو حدیث کې راځي چې نبی علیه السلام کله عراق ته اشاره کوله اخذ بي د نیکونو ځای دی کنه هلته خو دوی راګیریږي نو د ځان د پټولو دپاره د خپلو مشرانو د خیانتونو د آرامیتوب د پټولو دپاره نو ډایرکټ د نبی علیه السلام کور یې ټارګېټ کړه ای بې شرمه د پیغمبر په عزت ترې ډاکه واچوله هغه ستا مشران یاد کړي تاسو جنګونه جوړ کړي او بعضې خلک یو حدیث وایي دا هم ذهن دله کلیر کم 2 منټه کې انشاءالله چې نبی علیه السلام عمار ته ویلي چې او عماره تا به یوه ډله قتلوي چې هغه به ډېره فئه باغیه به بغاوت والا ډله به ته به یې جنت ته راکاږئ به دې جهنم ته راکاږي وګوره که نه وایي دا د معاویه ډله وه که نه معاویه نو جهنمي و نعوذ بالله ځکه د هغې د ډلې نه دی وجلی شي په دې ځان پوی که دا فئه باغیه هغه ډله وه چې عثمان یې شهید کړ څوک یې شهید او د عثمان رضی الله شهادت نه بعد هغه سازشي ډله تقسیم شوه څه لاړه د معاویه رضی الله ګروپ ته او څه لاړه د علي رضی الله تعالی عنه او دوانه به د یو بل خلاف لمسول او جنګول به دا فئه باغیه صرف د معاویه رضی الله ګروپ نه دی دا دوانو کې تقسیم شو او دوی دوانه به جنګول دا اور بیا چا مړ کړو د علي رضی الله عنه بچي حسن رضی الله عنه چې د معاویه رضی الله سره څه وکړه صلح یې وکړه څه وکړه یو حدیث وی او بل باندې خپېږ دی نبی علیه السلام بچی راغی حسن خطبه کوي بیان کوي نبی علیه السلام په منبر تشریف فرما دی نبی علیہ السلام د خپل بچی ته اشاره کوي دا نو سیتم خلک بچي وي ان ابني هذا دا بچی مې نه دی حسن دا بچی مې دا به یو وخت داسې راځي دا به زما د امت د دوو مؤمنانو د ډلو په مابین کې صلح کوي نو نبی علیہ السلام دوه ډلو ته څه ډلې ویلې چا ډلې ورته ویلې مؤمنان نو مؤمن الله جهنم ته ورځي د معاویه رضی الله ډلې ته هم د مؤمنانو ډلې ویلې د الله نبی او د علي رضی الله ډلې ته هم څه ویله او نور د هغې منځ کې چې شوي په اجتهاد شوي دي خو شاته به ورته سازشونه د دوی هلته به علي رضی الله عنه څه دا باغي ډله هلته هم لاړه او دلته هم لاړله دا هغه خاص ګروپ مراد دی چې هغه شرارت یې کړی و عثمان یې شهید کړی و دا راغلي و د هغه مختلفو علاقو د بصرې وغیره وغیره نه چې هغه د عبدالله ابن سبا یهودي ډله وه چې ځان یې مسلمان کړو د صحابو خلاف یو مهم شروع کړو او د هغې په نتیجه کې د عثمان رحمه باندې حمله وکړله دا هغه ډله ده دا باغي ډله صحابه مه ټارګېټ کوه ظالمه بدبخته ته به څومره پورې موږ له دوکې راکړې ټیک ده ساده مسلمان به دوکه شي ساده مسلمان به ستا په دې خبره باندې په دوکه کې پرېوځي چې ته به ورته وګوره خو بخاري کې راغلي دي که نه او بخاري کې راغلي دي بخاري ما نه زده که بخاري د صحابي د دشمن نه مه زده کوه د بخاري تپوس مونږ نه کوه الحمدلله د نبی علیه السلام چې کوم وارثان موجود دي هغې نه تپوس وکړه زما په شان طالب علم نه تپوس وکړه چې زه درته ووایم چې دې حدیث څه مطلب دی ته خو غاپې زه به دې پوه کړم چې دې حدیث څه مطلب دی د الله په فضل زما په شان وړوکی طالب علم پاتې لا غټ غټ محدثین او زموږ استادان او علما خو به دې سمې سترګې کولاوي دا فئه باغیه هغه وه ذهن کلیر کوي چې دې عثمان شهید که او د خپل ځان د پټولو دپاره بیا تقسیم شو په دواړو ډلو کې او صحابې خپل منځ کې جنګول او حسن رضی الله عنه بیا راغو د خپل پلار د شهادت نه پس د علي رضی الله عنه بعد هغه د نبي علیه السلام پیشنګویي پوره شوه چې زما دا بچی به دوه مؤمنانو ډلې یو ځای کړي نو د معاویه ډله هم د مؤمنانو ډله او د علي رضی الله عنه د دواړو منځ کې صلح وکړه دې د خپل پلار طرف نماینده شو علي رضی شهید شو دې مشر وکړه دې راولګېده د خلافت نم دستبردار شو وایي زه د ځان نه معاویه غوره ګڼم اگر چې ګوره غوره دا دی حسن رضی الله د معاویه نه څه دی د نبي علیه السلام نوسی دی هغه مراتب خو شته که نه خو دا د ده هغه تقوا وه ویل زه په حکومت څه کومه خو زه دا حق تاله در کوم ځکه چې ته هغه کې د قیادت صفاتو په دې معاویه رضی الله کې ناشنا تدبر پکې دا بحري جهاد آغاز هم هغه کړی نبي علیه السلام فرمایي زما په امت کې اولنی لښکر چې په بحر کې به جنګ کوي په سمندر جنګ به شروع کوي دا به جنتي ډلې د سمندر جنګ چا شروع کړی دی معاویه رضی الله عنه شروع کړی اولنی بحري بیړه معاویه تیاره کړې رضی الله عنه دا قبره صفته کړی دی ځکه دا جزیره په سمندر کې ورپسې لاړه معاویه رضی الله عنه او دا علاقې فتح کړه نو د خپلو مشرانو صحیح تاریخ نه ځان خبروئ دا ګنده او غلط تاریخونه مه ګورئ الله رب العالمین دې مونږ او تاسو په زړونو کې د صحابه کرام رضی الله عنهم مینه محبت واقع کړي الله رب العالمین دې مونږ د فتنو نه بچ کړي الله رب العالمین دې زموږ ستاسو په قرآن او سنت باندې صحیح تربیت وکړي اقول قولي هذا واستغفر